بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نننې ټاپک زموږ سره دی life cycle of angiosperm life cycle. angiosperm تاسو پیژنئ هغه بوټي چې هغه خپل زړی په فروټ کې دننه جوړوي. نو اوس ګورو چې دوی خپل لایف سایکل څنګه کوي، مطلب دوی خپل بچي څنګه پیدا کوي. نو دلته کې تاسو پته ده زموږ سره دیو چې کوم سیکچوال ریپروډکشن کوي، نو د سیکچوال ریپروډکشن لپاره دیو چې کوم آرګن دی هغه فلاور دی، ګل. نو انجوسپرم چې کوم سیکچوال ریپروډکشن کوي هغه د ګل په مدد سره کې کوم فلاور شي. نو د لایف سایکل باندې د ښه پوهېدو لپاره به اوله موږ د فلاور سټرکچر وایو چې دا ګل څنګه جوړ دی. نو هغې ته وګورئ، لکه فرض کا دا زموږ سره یو ګل دی، نو دې ګل دا کومه لاندې ډډې ټایپ شی چې موږ ته ښکاري دې ته موږ وایو فیډیسل. او د پیډیسل نه بره بیا تاسو دا ګرین کلر باندې دا کومه پاڼې چې تاسو ته ښکاري دا ټیک دا زموږ یو ټیپیکل ګل دی، په دې کې مطلب موږ ته بهر څه میلاویږي. دا ګرین پاڼې چې دي دې ګرین پاڼو ته موږ وایو سیپل. ها اوس چې ډېر شه سیپل راجمع شي نو هغه ډېر شه سیپل به بیا زموږ څه شی جوړوي، هغه به زموږ سره جوړوي کیلکس. دلته پکې اوس دا رنګ په ګل کې چې کوم رنګینه پاڼې، رنګینه مطلب د شنې نه راوه بیا ډېفرنټ مختلف رنګونه کېدای شي. دلته پکې ما په سور رنګ باندې شو کړی، دا سور کلر باندې دا کومه پاڼې دي دې سور پاڼو ته موږ وایو پیټلز. بیا چې ډېر شه پیټلز راجمع شي نو دغه ډېر شه پیټل د مجموعې ته موږ بیا وایو کرولا. بیا ښه مثلا په ګل کې ما درې سی ویلې، پیډیسل مې ووایه، سیپل مې ووایو او پیټل مې ووایو. اوس پسې دنده نو د کار چې کوم آرګن دغه د فاټس یا به وایو. دلته پکې دې ځای کې دا ډنډې غوندې کې پروت تله بیا دا سویلن غوندې کې چیز دی، دا زموږ سره د دې ګل میل حصه ده، میل. او د دې حصې نوم زموږ سره دی سټیمن. بیا د سټیمن بیا زموږ سره د سټیمن بیا دنده چې کومه بله حصه ده هغه حصې ته موږ وایو دا کوم سټرکچر دی دا ټیک ده، دې ته موږ وایو کارپل. او کارپل د ګل زموږ سره فیمیل حصه ده او سټیمن زموږ سره د ګل میل حصه ده. ها یو خبر یاد ساتئ، د میل چې ډېر شه سټیمن راجمع شي، ډېر شه سټیمن راجمع شي، هغه ډېر شه سټیمن ته موږ به وایو اندروشیم. دا اوس یاد ساتئ. او چې ډېر شه کارپل راجمع شي هغه ته موږ وایو ګاینیشیم. دا دوه ټکي اوس یاد ساتئ. ډېر شه پیټس سیپل چې راجمع شي کیلکس، ډېر شه پیټل چې راجمع شي کرولا، ډېر شه سټیمن چې راجمع شي اندروشیم، او ډېر شه کارپل چې راجمع شي هغه شو ګاینیشیم. اوس په زموږ کار اصل کې د میل او د فیمیل آرګن سره دا به وایو په ډیټیل باندې. نو راځئ ګورو ته سپوز دا زموږ سره دغه ګل دی او د دې ګل نه ما دا حصه راواخیسته، دغه حصه د میل حصه او هغه میل حصه زما سره ده کلیر. نو د دې میل حصې نوم تاسو ته پته راغله تاسو ته د هغه نوم دی سټیمن. د دې سټیمن تاسو ته مخامخ دوه حصې ښکاري، یو دا ډنډر غوندې کې سره ده، دې حصې ته موږ وایو فیلمنټ، او بره دا اوبره هوا یا پړسېدل غوندې کې علاقې ته موږ وایو انتر. ها دا خو زموږ سره د میل حصه شوه. اوس لاندې د فیمیل حصې ته وګورئ، د فیمیل حصې ته موږ کارپل وایو او دا کارپل ما دلته راایستلی زوم کړی مې دی. د دې کارپل هم موږ ته مخامخ د هغه دوه حصې وي، د دې موږ ته درې حصې ښکاري. د دې چې کومه دا خوله غوندې کې علاقه ده داسې ځای دې ته موږ وایو سټیګما. بیا لاندې دې سټیګما دا اوږد دا سټ شان علاقه چې ښکاري دې ته موږ وایو سټایل. او د دې سټایل نه بیا لاندې دا کومه پړسېدله غوندې کې علاقه دا چې دا اوبره هوا یا د پړسېدلی منګوټي یا د منګي په شان شی دی دې ته موږ وایو اووري. نو زموږ سره د کارپل هم درې حصې دي، سټیګما، سټایل او اووري. اوس په موږ خو سټرکچر د ګل وایو، اوس موږ د دې د لایف سایکل خبره کوو. ښه اوس د دې چې موږ کومه لایف سایکل وایو نو لایف سایکل کې ما یو دا حصه رااخیستې ده فیمیل حصه کومه چې کارپل دی، او دا زموږ سره میل حصه ده، دې ته موږ سټیمن وایو. نو د دې سټیمن په دې انتر کې دلته سره سره کوم ډاټ چې ښکاري دا زموږ سره دی مایکروسپور. او دا مایکروسپور تاسو ته پته ده دا 2n دی. څه شی دی 2n، مطلب په دې کې د کروموسومو تعداد ډیفلاید دی، مطلب کروموسوم تعداد پکې پوره دی. ها نو دې مایکروسپور ته موږ فولن ګرین ویلی شو، فولن. نو چې دا 2n دی نو په دې کې به یو عمل وشي چې هغې ته موږ وایو میاسیس. څه شی میاسیس. او د میاسیس په مدد سره به دا 2n راوړي به څه شي ته n نمبر ته، د کروموسوم تعداد پکې څه شو هاف شو، نیم شو پکې. اوس دا چې زما څه کوم مایکروسپور دی دا هیپلاید نمبر والا، دا دلته ډیپلاید او دلته دا هیپلاید نمبر والا شو. نو دې نه زه اوس یو سپور راخلم دا چې کومه دی دا لږې دا دغه ټوم داسې. نو په دې کې دنده ده چې خپل نیوکلس دی، څه شی اوس نیوکلس.
هغه نیوکلیس اوس ډیوایډ شي مطلب مایټاس او ماده سره ډیوایډ شي دا به دوه نیوکلیای جوړ کړي څه به جوړ کړي دوه نیوکلیای زه دا ورانوم او دوه نیوکلیای ډایرکټ لیکم یو نیوکلیای دا ده کلیر ده او بل نیوکلیای زموږ سره دا د دې نیوکلیای نمونه جدا جدا یو پکې زموږ سره دی ټیوب نیوکلیای ټیوب نیوکلیای دې ته موږ ځکه وایو چې په فیوچر کې به دنه دا ټیوب لایک سټرکچر جوړیږي او دې بل ته موږ وایو جنریټیو نیوکلیای دا کوم جنریټیو نیوکلیس موږ سره نو دا به اوس مزید ځان تقسیم کړي د مایټاس ماده سره ټیک ده الریډي هپلاید نمبر دی نو زه به دا تصویر دلته داسې جوړ کړم لکه دا زموږ سره دغه تصویر دی کلیر نو دې نه به ها او د دې ټیوب سیل نه څه شی جوړ شو د دې ټیوب نیوکلیای نه به زموږ سره جوړ شو دا ټیوب لایک سټرکچر دی ټیوب لایک سټرکچر جوړ شو نو دا خلیه خو لاړه ختمه شو د دې نو دلته به کې او دلته به نشته کنه او دلته کې جنریټیو سیلز تاسو تقسیم شو دوه کې یو دا دی او یو دا دی او دا د فیوچر سپرم دی هپلاید نمبر مطلب دا دوه سپرم جوړ شو د دې ځکه پورې دا خبر ختم او دا سټرکچر بیا دیو د سټرکچر زموږ سره جوړ کی دا خو میل ګیمټوفایټ زموږ سره جوړ کلیر دا دغه خبره ختم اوس په موږ راځو د فیمیل کم چې کار په لدی راځي د کار په تاسو مای سی ویل نه مخکې الریډي هغه شوی دی خو په دې کار په کې تند د کار یو سیس پروت اصل شی چې څوک دی هغه دا ویول دی څوک دی دا ویول دی دا ویول ماده دا بار تر غسته دی په دې ویول کې زموږ سره دنده دا شی چې څوک دی دا میگاسپور پکې پروت دی دا میگاسپور او دا میگاسپور څه شی دا 2n دی دا د کروموسوم تعداد ډبل دی او دې میگاسپور ته تاسو بل نوم ویل شي مادر سیل نو په دې میگاسپور کې یا په دې مادر سیل کې به وشي میاسیس څنګه چې حالت میاسیس شي نو دلته هم میاسیس وشي نو دې یو میگاسپور نه یا د یو مادر سیل مستاسو دلته جوړ شي 4 سیلز سو 4 میاسیس کیږي کنه او په میاسیس کې موږ سره باندې وی خوري دا 4 خوري جوړ دا 4 میگاسپور راځي نو دلته کې دا یو ما غټ شو کو دا درې واړه دي مطلب دا درې واړه ختم شي دا ورورو ختم شي تاسو دلته کې ډایرکټ ختموم دا ختم دا یو میگاسپور n نمبر والا پاتې دی ځکه میاسیس پکې شوی دی نو n نمبر والا یو میگاسپور زموږ څخه پاتې دی اوس چې کوم تاسو دا میگاسپور پاتې دی دا n نمبر والا په دې کې اوس 3 times so 3 times mitosis وشي او 3 time mitosis کې به مطلب دی خو ګورې لکه سپوز موږ سره دغه یو دا میگاسپور دی دا میگاسپور دی نو چې په دې کې اول mitosis وشي نو دینه به دا دوه خولې جوړ شي دوه نیوکلیس میگاسپور به جوړ شي یو پیر mitosis شو او دویم پاره دا به دا دوه جوړ شي ټیک شو او دا نه هم دا دوه جوړ شي ها اوس په دې کې دا خو دویم نمبر باندې شو کنه 2 نمبر او 3 نمبر د دې نه دوه مایټاسس د دې نه دوه مایټاسس کې دوه جوړیږي د دې نه دوه مایټاسس او د دې نه دوه مایټاسس سس ټوټل څو خولي شماري کوي 1 2 3 4 5 6 7 8 8 خولي دي دلته ما ډیر زیات شارټ لیکلي وړ ما تاسو عادت لیکي کلیر ښه جناب نو دلته کې زموږ سره د یو میگاسپور n نمبر چې کوم دی د دې زموږ سره جوړې شوې 8 خولي څومره 8 خولي نو په دې کې دا 3 خولي په دې بر سایډ باندې جمع شوې یو 2 3 او د زورستو لیکم او 3 خولي دا لاندې یو 2 3 په دې 3 لاندې دا لاندې چې کوم 3 خولي دي کې دی یو خولي ته موږ وایو 1 د دې نه 1 جوړ شي او دلته کې دا بر چې کوم خولي دي د دې نور خولي نیوکلیس یا نور میگاسپور باره کې موږ په ډیټیلز نه وایو خو دا یو سپورټ سیلز دي دی اوري کې یا مطلب دلته کې یو سپورټ یو قسم سپورټ ورکوي ها دلته کې ماسوخري جوړ شوی دلته 1 2 3 4 5 6 7 8 خولي کنه دا خو شوي چې نو هغه دوه شوي هغه دوه داري یو خولي دا کلیر یو دا نو دا دوه په پیو شي نو دا دوه ویل شو 8 برابر شو کنه نو دا میلاو شي دې زموږ سره یو شی جوړ کی یو سیس دا کلیر او دې سیس ته موږ وایو فولر نیوکلای نو دلته کې دا نور خولي چې کوم کار او سپورټ هغه یو کړی ختم شي اوس دا سټرکچر ما دلته جوړ کوم نو دا مدل د پښین شو کړل دا فولر نیوکلای دا او دا زموږ سره یک دا دلته کې دا سټرکچر جوړ شو اوس په دلته کې شروع شي عمل د پالینیشن څه شي پالینیشن او پالینیشن هغه عمل ته وایي چې پولن ګرین نشي پولن ګرین دلته چې کوم دا پولن دي او د دې اوري د سټیګما د دې کارپل سټیګما تراشي دې ته موږ پالینیشن وایو نو دا چې کوم شی دا پولن چې موږ میل ګیمټوفایټ الریډي تیار شوی دی
دا به دلته کې راشي او دا دلته راغلی او داسې څو سپرم ورسره دي دوه. نو دا به ځان سي هغه ټیوب دی کې دی او هغه ټیوب به د ځانه جوړ کړي دلته کې. هغه ټیوب زه دلته شو کوم دغه ټیوب دی کلیر، دغه ټیوب جوړ شو، دغه ټیوب دی او دا دوه سپرم یې ښکته راګوزار کړو. چې دا دوه سپرم یې راګوزار کړو، یو سپرم زموږ سره به لاړ شي د دې پولر نیوکلای سره به میلاو شي دا سپرم، ټیک ده، او بل سپرم به راشي د چا سره به میلاو شي د دې ایګ سره به میلاو شي. نو چې ایګ او سپرم میلاو شي دې عمل ته مونږ فرټیلایزیشن وایو. دا هم فرټیلایزیشن دی. دا خبره یاد ساتئ چې په انجیوسپرم کې به زموږ سره کېږي ډبل فرټیلایزیشن، ډبل فرټیلایزیشن او ډبل فرټیلایزیشن باندې اوس ځان پوهه کوي. دا به نور تیر بوټو کې سره ډبل فرټیلایزیشن نه کېږي، دا جسټ په انجیوسپرم کې. او ډبل فرټیلایزیشن دی چې کله دا دوه سپرم رالو نو یو د دې فولر نیوکلای سره میلاو شو، هغه ده، ټیک ده. نو دې یو شی جوړ کړو، هغه شي ته مونږ وایو انډوسپرم. او دا انډوسپرم په فیوچر کې دلته چې کوم دا سپرم او دا ایګ میلاو شو، دوی چې کوم شی جوړوي دې ته مونږ وایو زایګوټ. دې زایګوټ له په فیوچر کې دا ورکوي خوراک، دا زایګوټ جوړ شو، زایګوټ. نو دا انډوسپرم به دله خوراک او د کې د اوس د کروموسوم د عدد 3 ان شو ګورئ، مطلب ټریپل شو پکې. دو نیوکلای هغه وي او یو سپرم میلاو شو، نو ټریپل تاسو یاد ساتئ ام سی کیوز لپاره. نو دا زایګوټ جوړ شو. دا زایګوټ به بیا دا اوري ده، دا اوري کې به مطلب مزید سیل ډیویژن کیږي او دا به یو فروټ لایک سټرکچر جوړوي، فروټ لایک کلیر. او دا په دغه زایګوټ نه بیا امبریو جوړ شي او امبریو بیا د مستقبل ماشوم دی. نو دا ټول خبرې شوې زموږ سره د انجیوسپرم د لایف سایکل. نو زه امید کوم تاسو به دې پوه شوي، انشاءالله بیا ملاقات کیږي. تھینک یو، الله حافظ.